درنو دوستانو سلام مینا او احترامات می قبول کئ. سونیا شاه په خپل خبرو کې وای چې مفتی صاحب به کومه خبره کولی نو هغه زمونږ د پاره د فائدې وي، او مفتی صاحب چې اوس زمونږ په منځ کې نشته نو موږ له ارمان راځي. دا خبره هغه د مفتی سردار علي حقانی صاحب په باره کې کړی دی. قدرمنو دوستانو، مفتی سردار علي حقانی صاحب چې د اکسیډنټ په یو حادثه کې وفات شوی دی چې ټوله دنیا او ټول خلک ورپسې خفه دي، د هغه جنازه هم پرون شوه چې په زرګونو لکونو خلکو پکې شرکت کړی و. سونیا شاه په خپلو خبرو کې خپل یو پیغام په سوشل میډیا باندې شریک کړی دی او په خپلو خبرو کې ویلي دي چې مفتی صاحب زمونږ په منځ کې نشته، خو د هغه کمی محسوسو، هغه پسې ډېر زیات خفه و ځکه چې هغه به د دې ټولنې اصلاح کوله. هغې د عالمانو په باره کې ډېرې زیاتې ښې خبرې وکړې او ویل یې چې زما خپله هم خیال دی چې یو مدرسه جوړه کړم. سونیا شاه په خپلو خبرو کې وایي چې ډېره زیاته ګرانه ده چې د یو کور مشر دی په دې طریقه باندې داسې مړ شي. هغه وایي چې موږ ټول ورپسې خفه یو، او هغه به چې کومې خبرې کولې هغه زمونږ د پیدې وي. درنو دوستانو، مفتی صاحب څه وخت کې داسې خبرې کړې وي چې په هغه خبرو باندې سونیا شاه له غوسه ورغلې وه، ځکه چې هغوی د دې د پیدې خبرې کولې خو دوی هغه خبرې په نیګیټیو انداز کې اخیستې وي. نو اوس دې ته د خپلې غلطۍ احساس وشو، خو چې اوس هغه په دې دنیا کې نشته. دعا به کوو چې الله تعالی دې مفتی صاحب ته جنتونه ورکړي، ځکه چې د هغه کوم بیانونه او کومې خبرې وې نو یقینا چې د دې ټولنې د دې خلکو او د دې عوامو د اصلاح لپاره یې کولې. نن چې هغه نشته نو زما په شمول ټولو خلکو ته کمی محسوسېږي. الله تعالی نه دعا کوو چې الله تعالی ورته بهتره جنتونه ورکړي. د پښتو پوسټ چینل د دې ویډیو د کتلو مډیر مننه کوم. ستاسو ټولو خوشحالي غواړم.